دا غي سورست الله تعالی ورته زما محبوبه د جنت لر منظره وکي پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام د حضرت جبرائیل علیه السلام سره جنت تراله الله تعالی د جنت پر دور ته پورته کړه پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام وایي چې جنتو کې ګرځې دم څنګه ځایو دا غي تعمیرونه څنګه ولبنه من یاقوت حمراء یو خشته د سرو یاقوت و ولبنه من زمرد خضراء یو خشته د زرغونو زمرد و ولبنه من لؤلؤ بيضاء یو خشته د سپینو مرغلرو ملاتها المسك چې دا خشتې په کومه خټه لګېدلې وي دا مشک وي وحسباؤها اللؤلؤ دا غي کوسي ملغلرې وي وبطحاؤها یاقوت دا غي غونډې یاقوت وي وحشیشها زعفران دا غي واښه ټوله چمنیان زعفرانو وسقبها عرش الرحمن دا غي چت الله تعالی عرش او هغه ډېر حسینو دا غي دروازه د سل دا غي دروازې سور د څلوېښتو کالو لار وه دا غي خاور ټوله مشکلو دا غي چمنیان ټوله زعفرانو او پاغي کې د الله تعالی نعمتونه ولو پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام ایما یو خیمه ولیدل قبا دا غي څه نهرونه را بیدل ما د جبرائیل علیه السلام څخه پوښتنه وکړه چې دا نهرونه د څه دي ورته دا یو د شرابو نهر دی یو د عسلو نهر دی یو د اوبو دی یو د شدو نهر دی ما دا د کوم ځای سره وځي ول دا د قبی سره وځي ما ورته چې زما زړه دا غواړي چې زه د قبې ته ورننوځم چې کله ملایکو د قبې لار راکله زه چې ورننوتم په قبه کې باندې لیکلي دي د ننه غټ خط باندې بسم الله الرحمن الرحیم د دې ځای څه نهرونه د بسم الله د میمسا د شهدو نهر راوځي د رحمان د میمسا د الله د لفظ څخه د شدو نهر راوځي د رحمان د میمه سا د شرابو نهر راوزی او د آخر رحیم د میمه سا د اوبو نهر راوزی دا اغه چمی دی دا اغه منبعونه دی او دا اغه مرکزونه دی ورته جنت کې مې یو ډېر عالیشانه محل ولیدی جبرائیل علیه السلام سره مې پوښتنه وکړه چې دا د چا دی ورته دا ستا د امتی دی ما وې د کوم امتی دی وایي چې کوم امتی د بل مسلمان د مدد لپاره اووه قدمه واخلي د هغې دپاره الله تعالی په جنت کې دا نهر جوړ کړی دا محل جوړ کړی دی یو سړی دی په سترګو باندې ړوند دی او هغې پر لاره باندې نسي تللی یو بل څوک یې پر لار برابروي اووه قدمه ورسره واخلي د یو بل مسلمان یو ضرورت دی د بل مسلمان یو مشکل دی د بل مسلمان یو پریشانی ده د هغې د حل دپاره چې سړی اووه قدمه ورسره واخلي الله تعالی د هغې امتی دپاره دغه محل جوړ کړی دی پیغمبر علیه السلام وایي د دې څه چې را تیر سم یو بل عظیم محل دی چې هغې سپینو ملغلورو څه جوړ دی زما زړه ډېر غوښتی چې د ښایست په خاطر ورننوځه وایي چې کله ورښکاره سم د هغې په دروازه باندې لیکلی و عمر او پر هغې باندې د عمر نوم لیکلی و حضرت عمر ته وروسته دا قصه کوي ورته زه هغې محل ته نه ورننوتم ستا غیرت په یاد رالی چې زه د عمر غیرت به دا برداشت نه کړي چې د جنت محل د ده پر نامه جوړې د ده څه مخکې بل څوک ورننوځي ورته عمر په دې وجه نه ورننوتم حضرت عمر ډېر وژړل ول او علیک اغارو یا رسول الله زه به غیرت پر تا باندې ښکاره کوم